بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعلمناه سنة لبوس لكم لتحسنكم من بأسكم فهل أنتم له شاكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها أخذها صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزراء محترم اداري مرستیال د لوړو زده کړو محترم سرپرست وزیر د تخنیکی او مسلکی زده کړو د ملي ادارې محترم سرپرست رئیس او نورو د اسلامي امارت مسؤلینو مجاهدینو د رسنیو استازو او محترمو فارغینو ټولو ګډونوالو په اجازه خوښ یم په داسې یوه غونډه کې ګډون لرم چې د 1400 تعداد کې ځوانان د تخنیکی او مسلکی زده کړو نه فراغت مومي د اسلامي نظام تر چتر لاندې چې اسلامي نظام هم خپل 3 کلن مزل بشپړوي. یقینا د ویاړ خبره ده د فارغانو ته د دوی والدینو ته د دوی اقرباو ته اسلامي امارت او ټولو هیوادوالو ته د الله تعالی ذریعہ د خیر او برکت وګرځي. د تخنیکی او مسلکی زده کړو د ملي ادارې له رهبرۍ منصوبینو او ټول هغو چې په داسې یوې ویاړمنې غونډې تهیه او ترتیب کې هلې ځلې کړې دي. الله تعالی نه ورته اجر جزیل و مزید توفیق غواړم. قدرمنو مونږ او تاسو چې کومه مرحله کې قرار لرو په ډېرو لحاظونو له نورو ډېرو تیرو مرحلو سره متفاوت په تعلیمي لحاظ او د زده کړو په لحاظ هم زده کړې دا هم یو ځانګړي ظرفیت ته ضرورت لري او الحمدلله اوس د زده کړو دپاره ښه ظرفیت ایجاد شوی دی. تر ټولو مهمه خبره ده چې نن موږ او تاسو د یو سرتاسري امن نه برخمن یاستو. یو نظام ده، یو رهبریت ده، مرکز او سیمه ایز مسؤلین ټول په اطاعت کې دي، هماهنګي موجوده ده، سالم رقابت موجود ده، هیڅ کوم قسم تشویش نه د عقیدې په لحاظ وجود لري، نه د خلکو د سرونو په لحاظ باندې وجود لري، نه د خلکو د اموال او ملکیتونو په لحاظ باندې وجود لري، او نه د عزت او د شرف هیڅ کوم قسم خطر دلته اوس نه ده متوجه. آزاد افغانستان ده، خپلواک افغانستان ده او د سیالۍ په طرف باندې اوس هغه خپل مزلونه لنډوي. امنیت یقیني دا د زده کړې دپاره ضروري شرط ورنه برخمن یاستو. موږ او تاسو علل خصوص د 15 زیاده سي تیرې کړلې چې دغسې ظرفیت نه موږ برخمن نه وو، دغسې شرایط راته برابر نه وه، دغسې امنیت دا د هیوادوالو یوه تمنا وه، د ډېرو خوب و، اوس په حقیقت باندې بدل ده. مثالي امن د سیمې په سطح باندې او دغه رنګې د نړۍ په سطح باندې نو متفاوته مرحله ده. دویمه خبره ده، نننی نظام هغه ده
کوم چې د تعلیم له لحاظ نه یوازې تعلیم باندې ترکیز ده، خپل ځوانان دې ته هڅوي چې دوی نیازمندۍ پوره کړي او ښه ظرفیت ورته ایجادوي. دا هغه نظام نه ده کوم چې له هیوادوالو سره په جنګ باندې، کوم چې پردی عقیدې او ایډیالوژي راوړي او دلته په خلکو باندې په جبر او اجبار باندې تپي. مخکې خو به د زده کړو دپاره دغه تر ټولو نه مهم خنډ و په ټولو تعلیمي مراکزو کې، له ابتدایي نه نیولې تر لیسې پورې او تر پوهنتونه پورې، له شخصي نه نیولې تر دولتي، دغه یو مشکل و. روحیه د حکومتونو تقریبا دغه وه چې تر زده کړې نه یې ډېر ترجیح ته ورکوله چې دوی کې یو فکري بدلون راولي، انحراف پکې راولي، تر څو هغه څوک چې دوی دلته مسلط کړي دي او حاکمان یې ګرځولي دي هغه راضي وساتي، هغوی ته مثبت انداز کې گزارش پیش کړي چې تاسو خاصې د تاسو فرمایشونه د موږ په وساطت باندې دا تطبیقیږي. نو د زده کړو په مرکزونو کې تر ټولو مهمه خبره دا وه چې معلم باید څوک وي، هغه د دوی دیدګاه سره باید په تطابق کې د دوی د فرمایشونو ته باید وفادار پاتې شي. نو د ښوونکو د زده کوونکو فکري انحراف دې ته توجه چې دا اوس واړی عقیدې وربدلې کړي، یا یې کمونیستي جوړې کړي، یا هغه څوک چې دا حکومت هغوی ته ژمن وفادار ده، د هغوی خواستې په ځان باندې واجب او ضروري ګڼي. نن موږ له دغه مشکل نه حل یاستو. افغانستان یو اسلامي هیواد ده، خلک ټول مسلمانان دي الحمدلله. نو نظام هم د عمدي افغانانو ده، اسلامي نظام ده، د هیواد له خاصو تقاضو نه خلاف بله کومه خواسته او تقاضا نه لري. د خلکو غوښتنه هم اسلام ده، دین اسلام ده، حکومت هم مسلمان ده. نو دلته تر تعلیم نه، تر تخنیک نه، تر تخصص نه، تر هنر نه دغه مخکې نه ګڼلی کېږي فکري انحراف. دلته چې ده که خبره کړلی کېږي هغه ده کوم چې شرعي ده او دا د ټولو افغانانو خواسته او تقاضا ده. که خبره کړلی کېږي هغه ده کوم چې فطري ده له شریعت سره په تطابق کې، او هغه ده کوم چې افغاني کلتور او فرهنګ یې ایجابوي. نه ده چې دلته اوس تپلی کېږي په د نوي ځوانانو باندې مخکې له دې نه چې دوی تخصصي مسلکي جوړ سي، د شریعت خلاف، د فطرت خلاف او د افغاني دود و کلتور خلاف. الحمدلله هغه مرحلې نه موږ اوس تېر سوي یاستو، چونکې په اسلامي ماحول کې په دغسې یو اخلاص او احساس سره چې روزنه رامنځته سي، له دې نه بیا ډېر توقع او امید کېدی سي، ځکه په دې اخلاص کې برکت دي، په دې ښه احساس کې برکت دي، او دغسې امیدونه چې ورپورې تړلي الله تعالی به بیا نه ضایع کوي، او د دوی په دغسې ارادو کې به الله تعالی نصرت واچي. نو الله تعالی دې تاسې دا سعی عمل قبول کړي، د کومو جایزو مطلبونو دپاره چې تاسې دا ستړې ګاللې دي الله تعالی دې منظور کړي، او الله تعالی دې مزید توفیق تاسو ته نصیب وګرځوي. او بیا هم مننه کوم د دې ادارې نه او د هر هغه چا نه چې په دې برخه کې هلې ځلې کړي دي. الله تعالی د دنیا او آخرت باندې اجر ورته ورکړي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.